د افغانستان لپاره ډیر بد خبر د هیواد تکړه او نومیالی عالم محمد ایاز نیازی پر مسجد کې شهید کړی شو. د چې پر مسجد کې پر د باندې برید چا کړی دی، څومره کسان پکې وژل شوي دي، تازه حال څه دی، دلته یې له موږ سره په دغه ویډیو کې کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د افغانستان مشهور دینی عالم او د وزیر اکبر خان جماعت خطیب ډاکټر محمد ایاز نیازی پرون ماښام د لمانځه له ادا کولو وروسته په یوه چاودنه کې ووژل شو. راپورونه وایي چې د ماښام په 7 بجې او 15 دقیقې یو انتحاري ترهګر د وزیر اکبر خان جومات ته ننوت او ځان یې والوځاوه. په دې پیښه کې د ډاکټر نیازي په ګډون لږ تر لږه 3 تنه ټپیان شول، خو نیازی وروسته په روغتون کې ساه پرې کړله. له دې پیښې وروسته ولسمشر غني په یو خبرپاڼه کې دا برید په کلکه غندلی دی او ویلي دي پر جماعتونو، تکیاګیاو، روغتونونو، ملکي وګړو او عامه تاسیساتو د تروریستو بریدونو کول بشري ضد جنایت دی. ډاکټر محمد ایاز نیازی په مصر کې د دکترا تر کچې دیني زده کړې کړې وي او یو معتدل او خلور دیني عالم ګڼل کېده. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد په یو پیغام کې دا برید غندلی دی او هغه یې جنایت بللی دی. تر اوسه کومې بلې تروریستي ډلې د دې برید مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی، خو تر دې مخکې وسلوالو طالبانو هغه دیني عالمان چې د دې ډلې خلاف یې څرګندونې کړې وي یا یې د دولت ملاتړ کړی وي وژلي او مسؤلیت هم پر غاړه اخیستی دی. ډیری دیني عالمان وایي چې د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو په اړه د دوی لپاره څه نه وایي چې دا ډلې تر بل هر چا پر دوی ژر حمله کوي. ګرانو لیدونکو، په دې هیله چې دا ویډیو به تاسو را سره تر پایه پورې کتلی وي. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل هم در سره ضرور سبسکرایب